ما سمپل پختنه دا کی دا بخش کی چې دلته مثلا موږ دا یونیورس او دا هرڅه پیدا کړی د ازمکه اسمانونه نو دا دې سوال پختنه موږ کوي شو چې مثلا موږ جواب پیدا کړ چې ول اسلام پیدا کړی سوال دا مثلا څوک په مشرق کې دي څوک په مغرب کې دي نو هغه لګي د دنیاي کارو کې مصروف دي نو دا یعنی څوک د اخرت لپاره لګي دي کار کوي او دا یعنی موږ دې پختنه جواب پیدا کولی شو چې ول اسلام دا هرڅه پیدا کړی ول موږ پیدا کړی جزاک الله خیر ورو پختنه دا چې الله سبحانه وتعالى موږ ولې د دنیا کې پیدا کړی یو یعنی د دې ضرورت سو بیا ولې موږ دونه تکلیفات باندې تیریږو او ولې داسې دی ان شاء الله چې دغه بحث په سورې بقره کې تاسو ولولې په 15 آیات کې هغه نه دی خو ته هم شوه د کله چې ملائکه الله سبحانه پختنه کوي چې تا آدم علیه السلام ولې پیدا کړی الله سبحانه وتعالى چې زه په هغه شان پوهیږم تاسو نه پوهیږئ یعنی دغه جواب یو منګه نقلی جواب دا دی چې موږ الله سبحانه پیدا کړی یو او دغه هغه پښتن دي چې دیش موږ ته جواب لاس سره نشي موږ ور پکې لیکن موږ بیا کولای شو بعض پښتن نور هم جواب کو خج قران وی و ما خلت جن و انس الا ليعبدون دنه څه مقصد دی ولی الله زموږ بازار بیا سورې انقبوت کوي چې زه به ضرورت نه لرم ان دا یو بحثونه دي چې څنګه موږ کولای شو دا ریکنسایل کو په هیڅ یو انسان خپل ذهن لپاره دوبانه ما هم ډیر فکر کړی دی چې ولې موږ الله پیدا کړی یو لیکن د کی اډمن همبل یو فلسفر دی چې هغه ډیر خیسته جواب ورکړي هغه وی انسانیت په حقیقت باندې خرڅ شوی دی ته کچیرته د حقیقت خپلو پیژنې چې دا زه پیدا شوی ما او بیا وسره مخکې لاړ شي نو ته به وزه ته ورسیږي او که ته وایې چې زه ولې خرڅ شوی ما یعنی دغه فلسفه ته به هیڅکله جواب لاسره نه لې زه حکمت په دې کې دا وایم حکمت دا د ورونو خويندو چې من کوم خپل ځان ته فکر کو کچیرته یو ماشوم بیخي یو ماشوم وي او ډیر زیات سہولتونو سره وي ایو بل ماشوم چې هغه سہولت نه وي او بیا سہولت کې شي کوم یو کس د سہولت نه ډیر خوند غسه شي یو شو دویم دا دنیا د سې معنا سره نه چې موږ ته یو عذاب پیدا شوی دی نه دا دنیا په خپل ذات کې او رحمت ده په خپل ذات کې الله سبحانه و شفقت ده ځکه عذاب کوي دومره خسته بنو عذاب نه ده نو موږ یو سفر نه چې کوم زه کله وتم چې رحمان او رحیم سفر چې یو سفر چې کله یو ماشوم نیمور په ګیډه کې وي چې کوم ته رحم وي او دا ډایرک جنت ته لاړ شي صحیح ده دا به خوند جنت نه وخلي لیکن هغه کس چې لږ تکلیفو تیریږي او بیا جنت زیغه جنت ډیر خوند اخلي حالانکه یو حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یو کس په دنیا کې تکلیف دلی وي او هغه جنت ته دا داخل شي او الله سبحانه وتعالی پوښتنه کوي کوم تکلیف دلو وي کاشکې په دې دنیا کې ما دومره تکلیفات لیدلی وای لکه څنګه چې زه ژوندی چا زما پوستکی ویستی وای نو که زه پوهېدلم زما به اجر څومره و یعنی اسلام دین واحد دین دی چې زموږ د زحمتونو تکلیفونو تشویشونو موږ ته بدله کې اجر راکوي دویم رازو یو خدا زموږ د عقلي سوال نه دی زه به خلاصه کړم نقل دا دی قرآن وایي چې ما الله سبحانه ما جنس او انس پیدا کړي خپل عبادت ته اوس که چیرته ته په حیث یو انسان د الله عبادت وکړي دا دنیا تا ته چې څومره هم خرابه شي ښه ده ځکه حدیث دی چې یو مسلمان ته یو خیر کیږي هغه د الله شکر وباسي که امتحان پ کیږي نو صبر کوي دا همیشه په خیر کې دی بل حدیث دی چې یو مسلمان دپاره دا دنیا چه دی بندیخانه ده او کافر دپاره دا دنیا جنت دی اکثر ځوانان په دې کې بحث کوي دا خو سرچپه دی دا خو څنګه د کافر دپاره دا دنیا جنت دی مسلمان دپاره بندیخانه دې دپاره موږ څنګه ونه کړو نه ابن حجر اسقلانی تاسو به اکثر پیژنئ دا سوال جواب کړی او ابن حجر که څوک یې بایوګرافیو ته لوستی وي هغه یو عالم و چې ډیر ماشاءالله ښایسته ګرځېدو ښه لباس به یې اغوستل یو کافر ته نه پوښتنه وکړه چې ته څنګه دا وایې چې دا دنیا د مسلمان دپاره بندیخانه ده او چې کوم ځای کې ته په دې بندیخانه ډیر لوکس او ما دپاره دا جنت دی چې کوم ځای کې زه د ګوره در په در حال مې خراب دی نه ورته وویل نه په مقابل د ماته چې انتظار کوي دا دنیا ماته بندیخانه ده په مقابل د چې ماته انتظار کوي په مقابل د تا ته چې انتظار کوي ته چې څومره تکلیف کې شي بیا هم تا ته چې دی جنت دی اوس راځو زه خلاصه کومه
اول جواب دا دے چې موږ الله سبحانه خپل عبادت پیدا کړو او زه په دې فکر یم ک څوک هم حرام ته حرام وي او حلال ته حلال وي نه فقط په مال کې بل چا عزت کې په احترام کې غیبت نه ځان وساتي هر والله دا دنیا کې با خوشاله آباد سوکاله وي ځکه ک ته په دې قانع چې الله سبحانه تعالی رب المشرقان او رب دی شرق او غرب کولی شي چې یو بهترین ډیزاین د دنیا ته ورکی ته یو حده پورې که دا ځمکه یو ستنه هم د مر نه لرې وای موږ فریز کیدلو ګرمي دلاسه یخ دلاسه او که یو انچ هم نږدې وای نو موږ به سکروټه وو په دومره پرفیکټ ډیزاین موږ ځمکه جوړ کړې ده بیا انسان ته هغه یو پلان یو نظام نه جوړولی ان الدين عند الله اسلام ولی یو دین ته نه جوړه دین پوره ژوند لار ته وای دا غلطه خبره خلک وی نور ادیان کنه نور ادیان نشته دی ځکه اسلام واحد لار جا پولا لار ده که دا ته تعقیب کی نو ته به ان شاء الله خوشاله دویم بحث داده که ته چې جنت ته لاړم شي هرگز به ته خون وانخلی تر څو چې دې دنیا ته راشي او تکلیف شي زحمت شي او بلکې جنت ته لاړم شي ته بلته وکی څه ما بلش په خپل خسر خبرې کولې و ته ولې دونه کار شو کړی مې له جالبه چې ته عمر بن خطاب سره نږدې ناست دی او قسم نه لرې چا کړی څه دی جنت کې خو ته بچی شې باندې باس کې خو دې دنیا خو سه مونږ کو کنه خاص بيخه مونږ جنت کې وزا مړه دی خوړلا نه نه مې خوړلا مړه واخلا نور خو دې دې دنیا دوستان بې دې دې دنیا قصې بې دې دې دنیا باتوریت بې مونږ بالته ځان سره وړو دنه بخوند دخلو فکر وکوي کنه غیر منطقي ده چې ته بس خوشاله نور شي پکې نه یې قصه دي نه تاریخ دي نه یې اوس ته ولې غواړې عمر بن خطاب خواته کینې دي هغه تاریخ ده یو ورځ به داسې وي چې موږ بلته ان شاء الله الله دې موږ نه غیر خیر کار واخلي نو خلک غواړي موږ خواته کینې اخو نه کېدو چې موږ جنت کې ډایرکټ ګرځېدل او دې دنیا ته نه راغلې یعنی ډېر زیات حکمتونه دي لیکن زه راځم اخري بخش زما د جواب ته اسلام واحد دین ده چې د دې پختنې جواب ورکول شي واحد دین اسلام ده واحد سلور زر و دو سوه ادیان دي په دنیا کې او سلور غټ دي سلور یا پنځه زه به د هر یو جواب درکم چې دا نور ادیان څه وایي د دې سوال جواب به راکې اول به راشو بودیزم ته بودیزم هیڅ نوه جواب د دې سوال لري نه اگر داوی چې پنځه فلسفی دي تفصیل کې نشم تله تاسو کولی زما د علمر ته زوم برنامه وګورئ اسلام د سانس او منطق نظر نه جواب داده چې موږ پیدا شو یو هر هغه شی چې موږ ته ارزښ ورکوي هغه زموږ خدای دی او ملکی او قصه خدمه فقط بعضی کارونه دغه مکوا په خپل فلسفه ده بلکې ژوند لار نه ده رازو هندویزم ته هندویزم هیڅ نو انسان ته جواب نه لري چې موږ پیدا شو ول یو عدل چیرته ده او انصاف چیرته ده دته مثال درکم یو انسان ولی باید دلته قتل نکی وا اسلام د جواب ورکړي چې ولی قتل کړه آخرت سره یو ځای کړی دی یو مور چې یو اولاد الله سور کو میړه الله سور کو زلزله کې راغله اسلام دی ته جواب ورکړي نور ادیان ته جواب نشي ورکولای هندویزم چې وایي هندویزم دو جوابونه لري یو الترومایفوزم دی او بل پنرجنم دی الترومایفوزم څه شته وایي چې هر څه خدای دی نعوذ بالله او کته چې د ژوند کې خی انسان وي نو ته بیرته انسان پیدا کینې نو حیوان پیدا کیږي سپه هغه ادا کې دي چې تیر ژوند کې زما چیتا میړو نعوذ بالله ګیدړ دا ټول دوی د حیوانات دي او دا غیر منطقي ده بل بیا خو یو تا کا سیستم ور کړی چې کوم مالدار خل دی هغه دی نعوذ بالله د خدای دی سر نه دی کوم چې میډل کلاس دی هغه سینې نه دی کوم غریب دی هغه په خونه دی یو بل سره ودونه نه کوي عیسویت څه جواب ورکوي عیسویت دا وایي ډېر جالب جواب دی چې الله سبحانه تعالی دا دنیا پیدا کړې ده ولې پیدا کړې ځکه بي بي حوا جنت کې غلطي وکړه لنډو ټکم دا بایبل کې ما بایبل لوستی دی او د دې دپاره بي بي حوا سزا ورکړي ټولو ښځو نه نران زېږولي دي ښځو نه دا ولادت دا خپله سزا ده دوی ته دا انسانان سزا نه پیدا کیږي دې لپاره چې دا انسانیت وبخل شي خدای خپل نعوذ بالله زوی ولېږو او بیا هغه دار ته وخېژو او اوس چې دی ته که دا ته منې چې عیسی علیه السلام ستا سیویر دی بخونکی دی نو ته هم بخل کېږي
که شراب سکی که ملکونه بمه که مدرسه خرابه که سشه چکه غیث مشکل نلری دا دی سوید جواب ده دی یهودیانو جواب شده چه من انتخاب شوی خلقیو دی خدای سپیشل اگوی حتی دعوت نکی پدی خبر است نی جویش دعوت نکی اگوی چه سپیشل سوک چه دی خزی یهودی خزی نپیدا کی که اگه یهود ده سوک حتی بلده ده هم نشی او دا نور انسانان سجی دا طول زمنگا لکسان چه حیوانات زمنگ دا پار استفاده کی گی دا من دوی استفاده کو او هم دیس کولش لار شو زورستنزم تا هم دیس کولش من سیکیزم تلار شو فارسیزم تلار شو لیکن لن دا ده چه دا هیس یو ادیان تا دا جواب نشده که بقید که اسلام دا طول جواب در کی او بیا هم بعضی پختن رسول صلی الله علیه و آله هغه ته ویل نه چې الله تعالی اجازه کړی هغه کوا کوم نه دې کړی مکوا خپل ژوند کوا یعنی ډیر پختن چې مثلا الله سبحانه اوري څنګه اوري غټ غوګ لري دا زمونږ مسلمانانو تعریف نه ده متوجه سي نو لاند امید نه سوال می جواب کړی وی ادیانو ادرس نه کې جواب ما چې په دې پوي شي چې مونږ یو سوال جوابو کنه مونږ چې دل بازار ته لاړ یو کیلو وړی وروړه نو تاسو ربه کیلو وی چې یو کیلو وړی وروړي کنه نو کچیر تا بل حس یو فلسفه نظریات تا جواب ندر کی اسلام جواب واحد جواب ده چې هغه باید قبول شي زکه یقی جواب ده جزاک الله خیر امیدم تاسو سوال جواب کړی وی